بسم الله الرحمن الرحیم پخوانی جمهور رئیس حمید کرزی د ملګر ملتونو د امنیت شورا د هغه پریکړه لیک هرکلی کړی چې د افغانستان حاکمیت خپلواکۍ ځمکنۍ بشپړتیا او ملي یووالي ته درناوی پکې شامل او د یو سوله ییز باثبات او پرمختللي افغانستان غوښتنه پکې سوې خو اسلامي امارت بیا د ملګرو ملتونو د امنیت شورا له پریکړې لیک سره مخالفت ښودلی و په پریکړه لیک کې د ملګرو ملتونو له عمومي منشي څخه غوښتل سوي چې د افغانستان لپاره ځانګړي استازي وټاکي ځانګړي استازي بل افغانستان سره د نړیوالې ټولنې د تعامل او دغه راز په دغه هیواد کې د شکیلو سیاسي لوبغاړو د همغږۍ کولو مسؤلیت ولري سلام وخت مو په خیر دا د نن خبره د نن شپې په نن خبره کې دوه قدرمن میلمانه هر یو آزاد خبریال او سیاسي شنونکی د سکایپ له طریقه حشمت وجداري او بل قدرمن میلمامو اختر محمد راسخ به هم د سکایپ له لارې د دمې وروسته راسره وي د سیاسي او نظامي چارو کارپوه تاسو ته شراغلاست وایم درنو لیدونکو لومړی رازو وجداني صاحب ته وجداني صاحب په پیل کې تاسو ته شراغلاست وایم په خیر راسئ په داسې حال کې چې اوس مهال په افغانستان کې سوله آرامي ده د ملګرو ملتونو له لوري د ځانګړي استازي ټاکل په څه معنا سلامونه او نیکې هیلې تاسو او د تاسو د پروګرام ټولو لیدونکو او کتونکو ته وړاندې کوم په لومړي سر کې باید ووایم چې د افغانستان د طالبانو د راتګ څخه که څه هم دوه کالونه زیات تېرېږي هغه غوښتنې چې د نړیوالو ټولنه او همدغسې په افغانستان کې ښکېل هغه هېوادونه چې په افغانستان کې تاثیر لري او په دا دوه کالو کې بشري حقونو بشري کومکونه افغانستان خلکو سره کړي نو هغوی طالبانو سره یو داسې پریکړه لیک ته نه دي رسېدلي چې وکولی شي هغه پر اساس د طالبانو ته د مشروعیت زمینه او دې تر څنګ نړیوالو سره په مستقیم ډول د دوی اړیکې زمینه مساعد کړي تاسو ګورئ د امنیت شورا پریکړه په دې معنا ده چې نړیوال نه غواړي چې طالبان سره په مستقیم ډول د افغانستان پر مسایلو باندې خبرې اترې وکړي ولې چې تر اوسه هم په افغانستان کې د نړیوال غوښتنه د ښځو تر حقوق کوم موضوعات چې دي د ښځو تحصیل د کار زمینه او همدغسې ټول شمول حکومت هغه موضوعات دي چې نړیوال د طالبانو سره څخه غواړي او بل خواته که چېرې موږ تاسو ګورو طالبان خپل میکانیزم او پالیسي لري که څو پرې دوی یو تفاهم باندې ونه رسېږي زه فکر نه کوم چې هغه هېوادونه یا ملل متحد یا امنیت شورا دې ته حاضر شي چې طالبان ته دغه زمینه مساعد کړي چې دوی خپل استازي ولري او په مستقیم ډول هغوی سره په اړیکې یا په تماس کې اوسي بلې ډېره مننه وجداني صاحب تاسو خپل د روان وضعیت په اړه د پخواني ولسمشر حامد کرزي دریز د تېروتنو تکرار او که د ستونزو حل ګڼئ زه فکر کوم چې دا صرف د حامد کرزي غوښتنه نه ده دا د ټولو د افغانستان ملت غوښتنه ده ولې چې موږ تاسو ګورو نیم نفوس نه زیات خلک اوس په کورونا دي هغوی نه د تحصیل زمینه د کار زمینه اخیستل سوی ده دا د حامد کرزي یا د نړیوال غوښتنه نه ده دا د افغانستان د خلکو غوښتنه هم ده کله چې د طالبان چارواکو سره تاسې هم بحثونه لرو موږ هم کله په ځنه بحثو کې ورسره ګډون کوي دوی وایي چې موږ د تحصیل او د کار مخالف نه یو خو د دې ته زمینه برابرول وخت نیسي او تر عبد ثانی پورې دی ځنډول سوی ده که چیرې موږ اوله دوره او دویمه دوره یو در بل سره مقایسه کړو په اول دوره کې هم نن سبا و دس کالو بل کال و متاسفانه په پنځه کالو کې دغه زمینه مساعد نه شو نجونې دې ته ورته زمینه مساعد چې د دوی ښوونځیو ته لاړ شي او دوی ته په ځنه ارګانو کې د کار زمینه مساعد شي خو که څو پورې دوی د یو تفاهم پر اساس نړیوالو سره د هغوی کومې غوښتنې دي کینی که دوی وایي چې اسلامي نه نگاه نیا شریعت پر چوکاټ باندې خو دوی خپل میکانیزم ورته وړاندې کړي خو دغه ستونزې د پای ټکی کېږدي ولې دوه نیم کال ډېر وخت ده په دا دوه نیم کال کې که په هر یو برخه کې ستونزه وو نو دا به حل کېدو خو دې نه معلومېږي چې دغه ستونزه یو اساسي ستونزه ده او لکه څنګه چې تاسو ولیدئ چې د دوی په منځ کې هم اختلافات دي دې موضوعاتو باندې ولې چې دلته بیا موږ څنګه ګورو د طالبانو ځنه چارواکي ایډیولوژي له لحاظه دې ته آماده نه ده او ځنه وایي چې لکه د افغانستان هغه جامعه دې ته آماده نه ده چې دغه موضوعات دوی ته د منلو وړ وي څو پورې چې زه افغانستان خلک پیژنم ما په افغانستان کې ژوند کړی
افغانستان د افغانستان څه فکر نه کوم هیڅ وګړي د تحصیل یا د تعلیم خلاف دي هغه پردي سیمه چې دوی ورته وایي هلته ذهنیتونه دي ته آماده نه دي که چیرې هلته کار وشي د تحصیل ارزښت باندې خلکو ته معلومات ورکړل شي نو دوی خو ملایان هم دي په جوماتو کې د جمعې لمونځ په خطبو کې د تحصیل او د تعلیم ارزښت باندې دوی خبرې وکړي زه فکر کوم د ټول ذهنیتونه به دې ته آماده شي د کوم چوکاټ څه دوی وایي په هغه چوکاټ کې ورته زمینه برابر کړي او د انجلو ته د تحصیل او د کار زمینه ورته بلې قدرمن وجدانې اما اسلامي امارات هم وایي چې د زموږ کورنۍ مسله ده که نړیوال په رښتیا یو بام نه افغانستان غواړي ولې اسلامي امارات په رسمیت نه پیژني ځکه د زده کړو مسله دا هم اسلامي امارات دا هم منیش دا ستونزه سته اما دا به حل سي دلته د رسمیت موضوع یو بله موضوع ده اوسنۍ حکومت ولې په رسمیت نه پیژندل کېږي د نړۍ د خوا تاسو ګورئ کله چې یو هیواد غواړي چې د نړیوالو لخوا دې په رسمیت وپیژندي هلته ځینې میکانیزمونه ځینې نورمونه شته رسمیت پیژندلو دپاره دی ګوري دا خو داسې نه کوي لکه څنګه چې طالبان په افغانستان کې خپل حاکمیت لري وایي چې موږ څه غواړو هغه په خلکو باندې تطبیقوو نو دا خو په دې معنا د نړیوالو څخه بیا د قبول وړ نه ده هغه یو هیواد کله چې په رسمیت پیژندل کېږي هلته ځینې معیارونه شته هغه معیارونه په دې معنا دی نړیوال کوم قوانین چې دي تی به منی او دا هغه تطبیق زمینه په خپل هیواد کې به مساعد کوي بل خوانه د ښځو په اړه د نجونو په اړه یا هغه هیواد چې راځي ستا په هیواد کې سیاسي دفتر یا خپل سفارت خلاصوي نو هم ځنه غوښتنې لري تر څو پورې ته نړیوال کوم معیار لري هغه معیارونه ته تا خپله ځان آماده کړي نه وي زه فکر نه کوم چې هیڅ هیواد دی ته آماده شي چې دوی په رسمیت وپیژني نو که ته خپله غوښتنه لرې ته نړیوالو ته وایي چې ما غوښتنې دا دي او هغه غوښتنې چې نړیوال یا هغه هیوادونه چې د افغانستان د رسمیت پیژندلې زمینه مساعد کوي هغه نه مني نو دا خو یو طرفه سیاست ده که ته چیرې غواړې چې نړیوالو سره دوه طرفه سیاست ولرې هغه ته به وایي خصید راځه موږ تا کینو څه څه غواړې زه څه وړاندیز لرم خو که ته نړیوالو نه کومه غواړې مشروعیت غواړې او ځینې موضوعات هغه درته وایي چې دغه موضوعات په یو هیواد کې د منلو وړ نه دي موږ دپاره بیا هغه ته وایي چې دا یې ما کورني موضوعات دي نو دا زه فکر کوم هېڅ امکان نه لري تر څو پورې که دوی نړیوالو سره غواړي یو سیاسي تفاهم ته ورسېږي دغه ستونزې په کار دي حل کړي ما تاسو ته ووایي هیڅوک نه وایي چې په افغانستان کې تاسو د اسلامي چوکاټ یا شریعت له لحاظه تاسو لاړ شئ بهر شئ تاسو لار کې اسلامي توقات کې ګوره د قران اول آیه د اقرا ده د تعلیم ارزښت باندې الله تاسو په خپل هغه توقات د شریعت هغه اول بل د تاسو ورته په نظر کې لري دا نه توقات پر اساس تاسو راشي زمينه مساعد کې سیستم ورته جوړ کې نړۍ ته نړیوالو توای صدا غې ایمون وړاندې ده دا د وړاندې پر اساس مونږ کولی شو تخزو انجونو تا پا افغانستان که دا تحصیل زمینه هم مساعد کو او دوی تا دا کار زمینه هم مساعد کو دا پردی مطمئن هم سنریوال قناعات کهی او دوی تا نور دا مشروعیت زمینه و اندغس نور رو برخو که دوی تا با دا پروخت زمینه مساعد کو بله سایده دا با اومنو چی انجونو زدکر تنزی اما دا یو دا انجونو پاکی او دا سدی چی مثلا دی دا زدکر سخت محرومی سیوی دش پرم ترگی سخت پورت البته ما مخی ویش دا سنز اما اسلامی امارات یا اصنه حکومت منی اما لتا که راست استا سمان پا خپلا پا طوله که ملگر ملتون نریوال امنیت شورا دا افغانستان پا کازیه که رشتینی دی که رشتینی دی التا چی پا پاکستان که کم افغان کدوال زوری جی یعنی دا دی حقوق تری اخصل سیوی دی کدوال دی افغانان دی پشتانه دی دا هر قوم خلق چطلی دی پاکستان تا او تر دیر خپل پر خورال تمیش دی الته ولې دې ژغ نه وشته کې په دغه برخه کې ګوره کله چې پاکستان دغه تصمیم ونیو چې افغانان خپل خاورې سره تفاهم وکړي پاکستان خپل ځانته میکانیزم او پالیسی لري پاکستان څه وایي پاکستان وایي چې مهاجرینو په برخه کې موږ نړیوالو سره کوم داسې اصولي تعامل نه دی کړی موږ هغه قوانین چې د مهاجرینو په برخه کې دی هغه ته موږ ژمن نه یو ولې چې موږ هغوی امضا کړی نه دی دلته راځي د بشري حقوقو موضوع نو هغوی وایي چې دغه ایمون کوم پالیسي چې ده او دغه چې د افغانانو د پاکستان څخه اوباسي یا افغانان د ایران څخه اوباسي دوی وایي چې موږ د خپل کورنۍ کوم قوانین پر اساس چې دي چې موږ ورته جوړوو دغه پر اساس موږ غواړو افغانان هغه افغانان چې په غیر قانوني ډول په پاکستان کې میشتي هغه څه وایي
په افغان په پاکستان کې د پخوانه اوس امنیت حالت ډیر سخت خراب شوی ده. په پاکستان کې کوم انفجار او انتحار شوی دی؟ تاسو وګورئ د پاکستان لومړی وزیر وایي دغه خبره، هغه وایي چې په دغه ټولو عملیاتو کې او په ترهګری فعالیتو کې افغانان لاس لري. د پاکستان د کورنۍ چارو اماده به اوسنی حکومت ردوي. ښاغلی وجدانی، تاسو د وزیر دفاع مولوي محمد یعقوب مجاهد خبرې واورېدلې چې په افغانستان کې څه تخریب شوی د پاکستانی او تاجکستانی ترهګرو لخوا سوی افغانستان کې د دې هیواد له وګړو څخه کار اخیستل شوی؟ تاسو ګورئ هر یو کس غواړي چې نړیوالو ته ځان پر حق وبولي او بل هیواد متهم کړي. تاسو ګورئ پاکستان دغه څه وایي. پرون د طالبانو دفاع وزیر وایي مولوي یعقوب چې په افغانستان کې کوم ترهګریز فعالیتونه شوی دی، په لومړی سر کې تاجکستان دی، په دویم پړاو کې پاکستان دی. نو دا هغه شیان دي اوس ګورئ د دې موضوع د حل لپاره لار څه ده. پکار دی طالبان پاکستان ته وایي راشه موږ تاسو کینو، د دې حل د دې موضوع د حل لپاره یو میکانیزم یا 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 یو حل لاره پیدا کړو. دا کولی شي دغه ستونزه د حل لاره ورته پیدا شي. بله، ډیره مننه کوم حشمتوی جدانی، آزاد خبریال او د چارو شننکی چې زموږ سره ملتیا کوله. درنو لیدونکو، لنډه د ماخلو د دمی ورسته به اختر محمد راسی خم را سره وي. سیاسي او نظامی کار بو درنو لیدونکو بیا هم شراغلاس راسیخ صاحب، تاسو هم شراغلاس وایم. لدمی وروسته به باست کی په داسې حال کې چې اوس مهال په افغانستان کې سول آرامی ده، د ملګری ملتونو له لوري د ځانګړي استاد ټاکل په څه معنی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ګران قدر تاسو او تاسو د تلویزیون کارکونکو لیدونکو ته وړاندې کوم. وعلیکم السلام. دی اول پکلا باید دا وایم چې آی کاش نړیوال دغه اداره باید تاسو په کړه کړی وای چې د افغانستان سیاسي انتوال اخلاص کړی وای، او افغانستان سره د نړۍ د راکړې ورکړې او د تعامل لار خپل شوی وای. ولې دوه نیم کاله کېږي چې افغانستان په سیاسي انزوا قرار لري، او دغه سیاسي انزوا د افغانستان د اقتصاد پرمختګ او د فرهنګي او د اقتصادي چارو ته ډېر لوی زیانونه رسوي. نو بناً دغه پرېکړه چې دوی کړې ده، زما له نظره د یو افغان په حیث دا درست پریکړه نه وه. دا پریکړه داسې معنا ورکوي چې زموږ د وطن دښمنانو ته یو ځلې بیا وخت ورکوي چې دوی سره راټول شي او افغانستان کې داخلي جګړو ته ودنګي، او افغانستان جغرافیا او دغه امن دا اوس بعد د 15 کلو د جګړې نه دا امن راغلی دی. دغه امن هم د استخباراتي کړیو له ادرسه یو ځلې بیا په جنګونو او په داخلي جګړو باندې مبدله کړي. نو زما له نظره دا درسته پرېکړه نه ده، او بل دا نماینده ټاکل څه ضرورت دی؟ دوه نیم کاله کېږي د دوی رفت آمد شته، نړۍ سره خبرې لري، مګر نماینده مونږ ته ټاکي. نماینده د افغانستان د ولس درک نه شي دوا کولای. آی کاشکې د افغانستان د نننۍ دولت مدارانو په حضور او د افغانستان د مدبرو سیاسیونو او د مدبرو وطنپرستو مدافعینو چې د وطن ملي مدافع ته ژمن وي، یا هو سره خپله نړیواله اداره په افغانستان په کابل کې ناسته کړې وای، او هلته باید دغه تصمیم ونیول شي چې موږ د افغانانو سره له کوم دریځ ته باید کار واخیستل شي. نو موږ او تاسو په بهر کې هر هغه ظالمانه پرېکړه چې کوي هغه زموږ د وطن په ګټه نه ده، بلکې دا زموږ دا ظالمانه وي، او موږ باید دا وغندو. دا چې کرځای تایید کړی دی او د کرځای هم صالح هم لکه نور دغه حرکتونه چې دا اوس د مقاومت په نامه او د نورو په نومانو باندې دوی ټوپک راپورته کوي او افغانستان ته جنګ او بدبختي راوي، هغو هم دا تاییده کړې ده. خو زما له نظره او د افغانستان د هغه ولس له نظره چې هغوی د افغانستان ملي ګټو ته ژمن وي او ترقي او پرمختګ ته ژمن وي، دغه پرېکړه ظالمانه پرېکړه بولي. ولې د یوې خوا نه د همدغه سیاسي تصامیمو له ادرسه افغانستان 15 کاله په جګړو کې نښتی، او اوس هم دوی غواړي چې یو ځلې بیا افغانستان په جګړو کې ورداخل شي. دا زما له نظره خو دغسې یو برداشت. بله، که نړیوال په رښتیا هم بام نه افغانستان غواړي، ولې په رسمیت نه پېژني؟ زما هم همدغه دی، نظر مو همدغه دی. افغانان امن غواړي، افغانان سوله غواړي، افغانان د جنګ پای غوښتي. اوس د جنګ پای رارسېدلی دی. اوس افغانانو که چېرې واقعا خپل وطن ته، خپل ملت ته، خپل دین ته، خپل مذهب ته، خپل
افغان غواړي چې افغانستان وژغوري او افغانستان نور دی توریزم په مرکز مو بدل نه کی او دلته د دنیا جګړې د ترا نه بلي دوی دې باید اقلن د افغانانو ترمن منګړیتوب کړای وای دا چې منګړیتوب چې هغه په افغانستان کې شوی وای هغه په کابل کې شوی وای هغه د افغانانو په حضور شوی وای هغه د بندو دروازو په شا کې ولې دوی په سرنړ باندې دوی لوبکې دا چې دوی بم کې دغه چې کله افغانستان چې بندو دروازو په شا کې تصمیم ونیوي شل کاله افغانانو وژل بیا لاړل په همدغه دوه کې د همدې طالب سره دوی په بندو دروازو کې کېناستېدل فیصله دې ورسره وکړله قرارداد دې ورسره وکړي اوس د ورور په لس میلیارډه پیسې دې ورته قید کړي دي ورور په اقتصادي بانکونه دې پرې قید کړی روابط دې پرې قید کړی په رسمیت نه پېژني او دا کوي چې ورور تا ورسره په دوه کې ورسره ناسته وکړه او غربیانو اور دې دنیا خلکو نو دا لوبه ولې تاسو نور هم دغه سیاسي برخه باندې دغه لوبه مخته وړي او په دغه سیاسي لوبه کې زمونږ د افغانستان تباهي او زمونږ د افغانستان ولو د پرمختګ کاروان مو په ټپه ودروي دا د دوی لوبه ده دا د دې منطقې د استخبارات او د نړۍ د استخبارات لوبه ده چې په افغان ولس باندې په دې څنګه سره کلو کې روانه کړې ده او دغه لارې ورځ تر بلې نیول کېږي او نوې انجن ورته پورته کېږي او دغه زمونږ وطن او وینو باندې دا چلیږي دا لارې نو بلان باید موږ افغانان باید دغه نور باید توجه وکړو چې دا د پردو ټوپک یو دا د پردو ټانکونه ولې په وګرځو ولې دې خلکو لپاره موږ د نورو د اهدافو لپاره جګړې خپل کور او خپل وطن او خپل دار او ندار قرباني ته دو نو دا زمونږ او ستاسو د افغانانو دنده ده چې افغانان باید دغه شی پریکړو په مقابل کې باید ودرېږو نه د دې پریکړو باید ملاتړ وکړو بله راسیخ صاحب بله پخوانی ولسمشر کرزی دریز د تیروتنو تکرار او که دستونزی حل گرنه ای؟ بله نه زه یو خبره کومه چه کرزی حقا شخصیت دی چه ای کاش که دی مدبر شخصیت وی ای کاش که دی حقا وقت چه دی قدرت زنگ سو اول حضرت زایر شای آقا بیچاره دی ایتالیان را وست او که بحانه آقای پکور که نوی او دی خبره مختشو چه زه تو با بابا دی ملکتم و نه دست علی بابا د غلوس دا تلای د 2.5 تریلیون ډالرو دا تلای حق څوک چې د کابل بانک شور او د افغانستان د تباهۍ اهداف دغه تلای کې وګړي او بیا هم دا تلای د نشي په دغه حالات کې ګونګای پاتې شوی وای چې خلان دا د سړي دغه سرنوشت د مرګ سره مواجه شوی نه وای یعنی چې پای ته چوپ پای او که چوپ نه پاتې کېږي نو د سوار لا کال 2.5 تریلیون ډالر راغی 2015 میلیارډ ډالر یې خاورې ته راغی آیا دا نه شي کولای چې په 2002 کال کې په بانک کې چې دا نه اوسه بیا پرې کابل ته راځو ان دې طالبان شغل راسیخ ټول ملامتیا پر شغل کرزی تاسو اچوي وي تیر شل کال کې نه مسولیت دې مملکت خدای په غاړه واخلي نو په دې باندې ما لرم کچیر ال عزت د ارشاد دي چوکي تر راغلي وای او ما نظام اذره د نظام رهبری تر اغله وای هغه طالب ته بخبر کوله هغه ټول افغانانو ته بخبر کوله چې راځي دا وطن څوک دغه په اوله کې همدایو سره شوونه زم ورسته وره چې طالب ټوپک لاس واچوي او دنیا سره وجنګري دا په دې کړو نو د دې مدیریت او د دې کې اثر نو شی او نه خالي او امرانه چې افغانستان په دغه بدو حالات کې قرار لري کچيري غاره مبنده کچيري د سوال رسو کولو اما دلته راسیخ صاحب نور سیاسون و دلته بل رئیس جمهور تیرشل کال کې ټول پړا پر شاغلی کرزی اچول ظلم یادوي کنه نه ګوره او تعهد یې خود یو ملک یو تعمیر تعهد څوک دی هغه انجینر ملامت بله هغه چې څوک په دې دویم منزل لا تم منزل کې کار کوي یا هغه ملامت یا بیا خبره ده مگر هم هغه چا چې دا تعهد یې خیدا دی غلو تعهد یې خود بله د رشوت تعهد یې خود دی د چور څنګه وای د چور غاره وکړه دا پیدا کړو وو شي ورکه تعهد خراب یې خود ته وای دی ته مور په دې شو په تعهد کې ورور ما باندې په دې مول باندې دې سر خبر منزل آیا چې خبر بل منزل جوړ وای چې هغه اشرف غنیم راځي د دې مدیریت د دې ریاست امره وا چاغه ته پاتې شو هغه هم د دې چې جوړ کړی وای هغه مردار کړل هغه لا دې غاخو حق دې چې هغه وکړي چې ور یو غلا وکړي هغه ور واخلي جمهوریت په دوه برخو تقسیم کړي دوه جمهور رئیس علي هغه وتا کړي جامع عبد الله راوت یې همي د خپل یا پرون به ویل چې ورور نه تختم امان الله خان باندې توهین کوو نو ورور د ټول نه مرکه ته خپل سره لاړي
او بیا دې موږ دا دې دغه وطن دغه دغه صلیح من ولست بي بي سنويش افريقو دي وبیا به تختیزل نه وي بیا به دې دم دغه طالب سره به دې نوښت به دې کړی وای دغه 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 سیستم به دې منظم کړ تر څو څنګه وای مخ به دې ورته پچ کړی وای ورته به دې مبارکي ورکړی وای چې ورور ما مونږ ورش کولای مهرباني دا دولت آتا چې دا هو یو امانت دی دولت داری دا امانت داری به بډې را امانت داری به دې ورته تسلیم کړی وای نو ولا هک کې تسلیم کړه ولې زما چې نه کېږي بل چا مونږ سو دا دونیم کاله دغه ورس افغانستان په یو انجوای سیاسي خراب لري او بحران کې قرار لري اقتصادي بحران د بدبختۍ بحران د فرار بحران دي کم نه ولال کم نه چیږي وه کم حالت نه سړی وشاړي او کم حالت نه سړی وشاړي زماره زړه ده دی چې زمونږ دغه دواړه جمهوریتان اوله کې خپل دې کرسي لویا اشتباه دا و چې داسې یو نظام جوړ کړي چې د غلو وه داسې یو نظام جوړ نه کړي چې د ملت ته خدمت کړی وای او ملت دوی سره درېدلی وای او ملت نور باید هغه جمهوریت ملاتړ کړی وای کچې ملک د دولت ملاتړ کړای وای. بله اما کته سو ګوري بله د حکومت پراس کې دوارس جمهوران ورسته په دوامه دوره کې دوارس جمهوران چې 55 په سره و تاسو اشاره ورته ورکوي اما دلته تاسو د غلو نوم یادوي غلا چا کړی یو او دلته ولسمشر کرزی په خوانی ولسمشر البته په یو مرکه کې د خصوصي ټلویزیون سره وایي چې ما چې کله واکس پاری او د غریز جمهور د وخت تیر شل کله چې دوام رئیس جمهور ډاکټر صاحب اشرف غنی راځي ما غوښتل چې دا افغانستان نور هم جوړ شي او ما سختي مې کړې ده او تاسو دلته د غلو یادونه کوي غلط څوک دي غلا چا کړی لکه لږ نمونه مواخي شبوي د دوه کسان خو د حکومت پر راز کې بلې نو ما دا چې واخلو بلاره مو بلته وزارت کو پیسو خرچې دي ولایت کو پیسو خرچې دي چې کداري و ټول ادارات د دولت ګوره دي دي چې کومه دي لګې درې و حالو تاسو څنګه دولت داری و زه پیګم وزیر دې غالو والی دې غالو ولسوال دې غالو چا دې تمکو خدمت کو غره مو بلته دا بل منزل تاسو وڅ وګوري غال چې بل منزل دي دا بیا افغانستان کې او استاد په انځور بلان منځر دي دا بیا افغانستان کې او ډاکټر یا یو انجینر بلان منځر دي دا ټول بلان منځر دي همدغه غړو دي دا یار یو چې ګوري تاسو ګوري پارلمان چې پارلمان رئیس څنګه د دنیا غل راو کوي افغانستان نوم یې وشار بوي دا څوک دا د چا سره ولاړ دی دا په دې دوی کوم چې راکړي دا همدغه خرچ په دوره کې دا ملي ډاکټر شوی دی دا همدغه خرچارو پراته کې دا سړی ملي ډاکټر همدغه چې راځي دا نورو دا چې وایو چې پکې چا چې ویل چې ما مقاومت کړی چا به ویل چې ما پلان کړی یا په وو چې ورونه جنگالي پروژه ټاکول د رهبرانو د بچارو په هوغو باندې خلکو د جنگالي پروژه ونه ټاکولې دای ته وګوري دوی دې دغه نظام سره دغه دولت سره دغه دولتداري سره والله په بلا هغه خیانت دی وکړي دغه دغه کرجی په انځا باندې پاور باندې او کوپټر تیاری په توفره به ورکړته وای چا وی دوه غوري وی غوري چې نه غوري چې زه درو هم لاټ دغه دغه غوري تر څو پښتنه تری ورته وکي چا ته رې تاسو حاول یې تو فور کولې دا یې تاسو په لار دي کمپنۍ نه راغلای و دا تاسو جوړ کړې و دا خو د افغانستان ملک سره پایا و خلک دا چې ورور دا غوړه باندې ورور چې د افغانستان سکاټ و ټول پاکستان ته تو فور نکړي هغه یې را کړې ته وای چې ورور مونږ دا کې څنګه جوړ کړی او ټول سکاټ را کړی نه دي ډېر مننه دا خلک کوی چې دغه زمونږ او تاسو د سعادت او د خوشبختۍ او د ترقۍ او د پرمختګ کاروان په ټوله دی ودروي والله د طالب راتګ د طالب بریالۍ کېدای د طالب نو قدرت تر رسیدل د دوی اولین لاس د دوی د کرونا ثمره ده چې دوی راغله. بله ډیره مننه کوم راسیخ صاحب د خبرونې وخت کم ډیره مننه ښاغلی اختر محمد راسیخ د نظامی او سیاسي چارو کارپوه چې تر دا مهاله مزمر سره په خبرونه کې ملتیا کوله درنو لیدونکو ستاسو څخه نړۍ مننه.